لايف تليجرام لو نقدر يروح شو لايف تليجرام يعني انت كلها كبر فلكي البطاطا راجي فلكي كلها كبر اوصي دي غير كلا اي كي بياشتا ايه ده بلا قولي ده بلا ده اغيت اجت نيشتا اوخه پر ریډ ریډ کې شي غلو اوره لایو ده لایو ده لایو ده ته گزار گزار وال وړي داسې به هټ شي ظالم شي که سم د ستاګور ته لګ دنګ جوړ نه ډېر به هټ شي او بیا څه کې چې کراټ مې نه بیا هم هوګي ګم نه ظالم ظالم ته کراټ مې نه وړي خو خلکو ته السلام علیکم ویورز او دا زمونږه پیج دی کوم چې وایلیټ شو اوس کولاو شو بالکل حق کا سر پر سر گری نو ماشاءالله اوس تاسو ته پته مې لګی ځکه چې پیجونه مونږه راورسو 10 ملیون او سونه سونه ملیون او جغرب شي اې کیسه نه زو وایلیشن نیو شي کله چې پیج کې وایلیشن شي بیا شیر کیږي نه هغه بیا چاته زینه مونږ د دنیا خلک بیا ته پوښتنه کوي خان بابا مونږه راغور کو دا ویډیو ستا وړو ویډیو نه راځي بس آئی ڈی کھلا ہوتا اور لاگ ان کے ہوتا نشے مار دے کہ نہیں مارے انجرا والا موتر یار یار اس کولر بتاؤ گرو
نه کا صحیح ناتان وی پروگرام کړی دی دا پروگرام نه پر کړی دا مونږ تعویز کړو دا پروگرام وګوره وګوره ځان ته وګوره لایو لاس وګوره وګوره دا لکه کلیم دی مردان